السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټ ډیګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو. دی خیر اسره او دا د واده پروګرام دی د مثله خان مدیزوي د امجد اوس به نیکه او ډوډۍ چې کوم دی نو پروګرام دلته کېږي. یهوده څنګه السلام علیکم طبیعت صحیح دی؟ خیر دی لایو لګیا ده څه پکې وایا بس ټولو ته سلامونه واده دې د خیر اسره بس رولو بلال سویٹ چی سمرا سٹاپ تے ہلتا کی ٹھول مل گرو تا مجھے طرف نہ ڈیڑ دا سلامونا مزا پروگرام دے لگا دے اتوار ریز دا انہوں نے 3 مارچ 2019 اور تین دے تقریباً 3 بجے الگ الگ ہونے کی مہربانی ہو کہ اس دغه ٹاور تے بالکل مخمخ شو اوس پتہ نہ لگی جی سگنل ایک صحیح کور کئی گنے کئی مشتا پکے کمنٹ ہو لیجے کہ ویڈیو جاری ہو سو تو ہاں کمنٹ ہو کے کبھی صحیح نہیں بھی باندھے کو ریکارڈنگ ویڈیو بو پکے بیاو کو دل تک الیش دی انٹرنیٹ پرابلم بھی موبائل کی ریکارڈنگ شروع کی ٹھیک تھا میرا بونی کے دغه سے کمنٹ کرے اوکے دا قادر بختی ایم ایس نازیم خان ویڈیو شیئر کرے نور مائل پی پٹھان خٹک محمد جنید حیزی خان آصف سوڑی اجبر حسین ارشاد حسین آیات حسین رحم ستار سید اعظم خان محمد ایشی وعید حسین نور نواز الفکار جی غلام محمد جبریل خٹک جانشیر زیشان خان اجبر حسین زردلی خان خٹک ټولو ته سلامونه او بس ویډیو شیئر کوئ دا د واده پروګرام دی همجي ده هسې دې لګولی که پاپلا پوچھو تب اردو لگوں نے کہ دل تب پوچھو تو ادھر انہوں نے ٹھولا لا کون پڑی دل چھ کشا لکا مجھتا ننفا کی زبا گئے ہوئے ہم کشا علی شاہ علی سار علی ٹول تو سلامونا بس ویڈیو تو شیئر کے جی نور ملگری مجھے کم دین اوگوری معظم گل سب سلامونا کی ریکارڈنگ اس گوڈ اینڈ کلیر ڈیرہ میرا بانی لگیا ہے فیلال اور بس یہ کل پکی ویک شنو مجھتا پکی کومنٹ کروے چھے بیا ویڈیو ریکارڈنگ کو کری گیا اکسار دا پرابلم بھی دی انٹرنیٹ اور بس داز دوزم پکی لگیا دے سوال علی خان سلامونی کی وعلیکم السلام اور بس دا دی خٹکو دی مجھ دی کری دی لوگی روایتی بلبلہ شاڑولہ لگیا دا مشرانم پکی دی پکی چکم دیانو ینگسٹرم دی کشرانم دی
خسرو بیا Thank you.
شادو لخات مشوا طول مسافر الدواء سلامة باندا خونوا لا لا خيرا ها ټول ملګرو ته ډېر ډېر دوا سلامونه او بس دا بلبله مو وکتله پروګرام اوس روانګي شوه پاس به نیکو وي اوسه سکندرا ځوان خو دې ستړی کو بجې زبردست خوند یې وکړو او پرون زه نه وم په جنازه کې نه یم په ځای کې موږ دې ریپورټر تاسو ته ریکارډینګ کړی وو جنازې کې چې سم ټایم موږ په کلي کې نه وو نو او لکه بیا چې کوم دی نو زه ده ته ولا حکم چې لکه ریکارډینګ وکړه نو بس دم ډېره ډېره مهرباني چې پرون یې تاسو ته کوری چې پکې پرون کړی وو جنازې کې ها گورنر دغه وختي مړه کمبه مخامخ ته کله کله پکې نه ټول کورونه ها هو کنه اپنا خان پکې سلامونه کیے لگا وعلیکم السلام بازار ہے ہاں مخکې ځای کې چې کوم دی نو دا پروګرام دی نیکو دی دا په دې ځای نه چې کوم دی نو دوله جان روانېږي ګوره موږ سره اوسې دی خیر سره زما کلی کوډ دی ګران فیسبوک پیج او یوټیوب چینل باندې انیک سره وته راو خاصه انیک راو خجه تاسو وته راو ها بابوڑی ٹھیک ہے جائے گا نا بابو یہ نہ سے نہ سٹ جوڑی نا نا دوری اور غلی کر کر بس مے ور دا بار ودر وین نہ سے ڈاک ولے نے دو خالق این نہ سے ڈاک یا خالق روان دے لگا لیر تے ڈیر گورے نو نتا اپ بار بالکل بس بچی سگنل ہی نہیں اور تھوڑے کی اپنا خان بھائی سلامونه کی اپنا خان
هغه ته دو سلام کوه یرا او ټول دو سلام کوه چې څوک ملګری وی الاده بوله خوشاله دي ودا دغه دې ملک تر ولی مړه او سلام چې دغه موږ هم راغورش کیږي مړه هغه ته اډمن کې مو روشن چې ته نوې دې ته کوم دغه را سمونه سیګنل او پرابلم ده مړه دغه اوس دغه دې کې وره تم په دوه نجدو د کور نه کوو کوم یو دو همو ولا دې سره کرا زنګ دو یو کول کوم له زنګ ده ها اوس بابا کې موږ له غوڼه کې دما او ان شاء الله بل نوی کلیپ سره بیر اوسو خپل په جوړې زما کرے ګور دی ګلان باندې موږ سره اوس یو ویډیو ګور او نور ملګرو سره شیر کوي او د خیر سره اوس کې جوزا ته اخلو او دا باندې کې ټول کیسه دې کوم دی بیا به کوشش کوم دا یو بس ویډیو نور ملګرو سره شیر کوي دا هغه ولا باندې